Hello and welcome to Pashto Mathematics. په دې لیکچر کې exercise 1.3 question number 7 به solve کوو. question number 7 دی find x, y, z and w. x, y, z, w موږ له find کول دي. if دا لاندې یو equation یې راکړ دی د matrices دې نه موږ له د w, x, y, z find کول دي. اکویژن به مونږه سالو کو د مدد سره به مونږه دا ریکوایرډ ویلیوز چې کوم دي دا به فایند کو. نو ګورو چې دا به څنګه سالو کیږي. اوس دا مونږ سره کوېسچن راغی، دا اکویژن دی، دا به مونږه سالو کو او دا ویلیوز به مونږه دې نه فایند کو. ټولو کې اول به مونږه سی چلو کو چې ریل نمبر 3 چې کوم دی به دې میټرکس سره ملټیپلای کو. موږ سره به راشي 3x 3y 3z 3w is equal to. اوس دا میټریکس دی، دا څه شیز دی، د دې ایډیشن دی، د دې به موږ ایډیشن وکړو. ایډیشن څنګه کیږي چې دواړو ایلیمنټس چې کوم کرسپانډنټ ایلیمنټس دي هغه یو بل کې ایډ شي. دا به موږ سره راشي x plus 4 6 plus x plus y minus 1 plus 3 plus w 2w plus 3. ایډیشن وشو، دې ځای کې ریل نمبر 3 ملټیپلای شو، دا راغی 3x 3y 3z 3w is equal to. دا میټرکس چې کوم دی دا به اوس موږ مزید سمپلیفای کو، کوم ځای کې سبټریکشن ایډیشن کیږي هغه به وکړو. x plus 4 6 plus x plus y minus 3 plus 2 2 plus w 2w plus 3. اوکې دا موږ سره ایډیشن او ملټیپلیکیشن نه بعد موږ سره ایکویژن په دې فارم کې شو. اوس موږ ته پته ده کله چې دوه میټریسز ایکول وي یو بل، نو د هغې کوم کرسپانډنټ ایلیمنټس چې دي هغه دواړه د یو بل ایکول وي. یعنی څه مطلب دی چې اوس فرست ایلیمنټ چې کوم دی د دې میټریکس هغه د دې میټریکس د فرست ایلیمنټ ایکول دی. نو مونږه لیکلی شو چې 3x is equal to x plus 4. دا ایلیمنټس چې کوم دی دا د دې ایلیمنټ ایکول دی. صحیح. دې نه به اوس مونږه څه کو چې دا به اوس مونږه مزید سالف کو، کیدای شي دې سره مونږ نه یو ویلیو فایند شي. نو 3x minus x is equal to 2 2x is equal to 4. نو موږ سره به x راشي، x به موږ سره راشي 2. یو ویلیو موږ سره فایند شلله. اوس 3y چې کوم دی هغه موږ سره ایکول دی د 6 plus x plus y. نو موږ لیکلی شو چې 3y is equal to 6 plus x plus y. 3y minus y مونږ دې طرف ته راوسته is equal to 6 plus x ویلیو مونږه فایند کړه ده څه ده 2. نو x په ځای به مونږه ویلیو ولیکو 2. so 2y is equal to 8 y is equal to 4. x او y مونږه فایند کړه. اوس به مونږه څه وکړو چې اوس به مونږه 3y 3w equal واخلو د third element. 3w is equal to 3w د دې equal دی. نو so 3w is equal to 2w plus 3. دا چې مونږه سالف کوو مونږ سره به راشي w is equal to 3. صحیح. دغه شانته کې 3z موږ سره ایکول دی 2 plus w 3z is equal to 2 plus w ویلیو موږ فایند کړله څه شیز دی 3.
So 3z is equal to 5. نو موږ سره به z ویلیو راشي 5/3. دا موږ WXYZ ویلیو فایند کړل. W چې کوم دی 3 ایکول راغی، X دی 2 ایکول راغی، Y دی 4 ایکول راغی and Z is equal to 5/3. دا ویلیوز موږ فایند کړل، آنسر راغی موږ سره. ایکسرسایز 1.3 کوېسچن نمبر 7 و. دا موږ له یو اکویژن یې راکړی و میټریسز فارم کې او موږ له WXYZ فایند کولو. نو موږ څنګه فایند کړل چې بره چې کوم موږ له میټریکس راکړی و هغه موږ سالف کړو. 3 موږ دې میټریکس سره ملټیپلای کړ او د دې دواړو میټریسز ایډیشن وشو. صحیح ده، هغې سره موږ نه دا راغی. بیا دا دواړه میټریسز چې کوم دي دا اوس د یو بل ایکول دي. نو د دې څه مطلب دی چې کوم د دې کرسپانډنټ ایلیمنټس دي هغه د دواړو یو بل ایکول دي. نو موږ کرسپانډنټ ایلیمنټس د یو بل ایکول واغستل، هغه موږ سالف کړل، نو هغې نه موږ سره دا ویلیوز فایند شلل. تھینک یو.